راغم په دې دار العلوم دیوبند کې یو شیخ و شاه جی صاحب باندې مشهور و. شاه صاحب به وته شاه شاه صاحب د شاه شاه صاحب کې یو کمال و. او شاه صاحب به داسې کار کو چې ټول عورت به درسونه ورکول، لیکن هغه به گیا کو لگایا سار ٹیم کے چکل بدا دا موقع وا نو تو با گیا اکڑا او گیا بے خر سکڑا نو پدری روپے وانے بے آگا وقت کے گیا خر سولا، لیکن اگی کے بدا یو روپے پا مدرسہ لگولا، یو روپے بے پزان لگولا، او یو روپے بے اخودا. نو چکل با کال برابر شو نو شاہ سے با دا دارالعلوم دیوبند استادان دې ټولو لبه یو دعوت وکړو چې راځي اونن ما سره تاسو مېلمانه یې. نو یو عالم لیکي وی قسم دې مونږ به کال کې د دې خبرې انتظار کوو چې کله به شاه صاحب مونږ له روټۍ کوي. وی د شاه صاحب روټۍ بس ډېره ښکلې نه وه چې هغې کې به د دنیا طعامونه و چرګان او پولوونه وو، نه چته ساګ به و بینډۍ به وي روټۍ به و سره. خو وی تاسو په الله یقین وکړئ ټول کال با دا اغه روټه اثر زمو په جسم کې و ټول کال. یو دل سے کار شو یو تانه دار په وخت گیا اکڑے و روڑے تانے دار سے بتائی ویلے کا گیا دا شاہ سے بھیو ویدا دا ما دے کس لور کمو کرو لے گا بتے وی خاقا گیا ایتے واقشتا شاہ سے دسی و قدم رستو شو چیز رب کیسا وہ تانے دار سے بلاڑتے شاہ صاحب کور ته مدرسې ته واپس راغی پیسې خو له ور نه کړې. تانېدار صاحب چې کور ته لاړو نو ښځه ورته وایي چې یاره دې ګیا کې داسې څه فرق دی څخه بوټی دې کوسی دي پکې چې سروي ته اچوه سروي یې نه خوري. ورته وایي دا څنګه کېدی شي ویو که نه سروي ته مچولې ده سروي خوله دې ورته ورکوم خوله ولا خواله نوړي. تانېدار صاحب دا خو مې دا شاه صاحب ناغشتې ده په کار دی چې خوړی ته وی خوری ہے نا. نو شاہ صاحب پس راغے او ته وی شاہ صاحب زمونگا کم ساروے دے تانہ میں گیا اوڑے دا گیا نو خوری. او ته وی مخ کے پیسے را کا گیا بو خوری خا. نو تانہ دار صاحب دری روپے را واغے ستے ویدا پسو دے وی پدری روپے ویدا والا ویزا دا سرزم خا. تاسو پالا یقینو کے شاہ صاحب راغے دا تانہ دار کورتا او آگا خوئی یا سندار سا ساروے چھو هغې ته ورنږدې شو دې غوږ کې ورته وی خوره ما ته خپلې پیسې ملو شوې ته خورا ما دا خپلې پیسې راوړې. وی په خدای یقین وکړه سروي خوراک شروع کړو پټکه خوراک چې شاه صاحب ته خپلې پیسې ورسېدې. عزتمندو په لږو پیسو کې برکت شته. 50 روپۍ د حلالو د 50 کروڑو د حرامو نه بهترې دي. چې 50 کروڑا ادا حرام دی 50 روپۍ د حلال دی دې کې به ډېر لوی برکت وي عزتمندو. دې کې به لارې تاته آسانې وي دې کې به سم مشکلات نه وي دې کې به تاته هېڅ تکلیف او مشقت او چتور نه وي. دا مونږ واقعې مې مخکې یو ځل بیان کړی وو چې امام احمد بن حنبل رحمة الله علیه د امام شافعي رحمة الله علیه د استاد دی. امام شافعی صاحب استاد امام احمد بن حنبل شاگرد دے او دا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ تا 6 لاکھ احادیث یادو پا یادو شپگ لکھ احادیث اللہ دد پدیسی نے کی اخو قرآن کریم ٹول 6666 آیاتو نے دی. او سوچو کا چی 6 لاکھ احادیث یو کس تیا دی دا دین با سونا قرآنو نا جوڑی اگا اللہ پاک دا امام احمد او دونا نیکو چی گورے اللہ رب العالمین سر سل کرتا پا خوب کے ملاقات کرے دی سل کرتا دا خپل رب سر ملاقات کرے دی دا اللہ دا شان یو ذل اللہ رب العالمین کل چی دا دو نونان میزلا در رب سره ملاقات شو نو دبا سوال کو وی خدایا کو زما په سلم کرت تا سره ملاقات شو نو زبا یو تپوس کو نو چه په سلم کرت باندې دا الله سره ملاقات دو کو نو دے دے رب تا وی اللہ خوشا لڑیرم چه زما استا ملاقات کی خویا اللہ تسی یو وڑو کے عمل لاتا او خایا دسی کم شیری
چې داغه پکول سره انسان الله تعالی ته در نږدې کیږي. نو الله رب العالمین ورته فرمایل وی اے امام احمد بن حنبل هغه قران دی. قران چې څوک تلاوت کوي دی با ما ته را نږدې شي، نو دی اخیار دی، قابل دی، امام دی، مجتهد دی، نو فوراً تے تپوس کئی وی اللہ بفهم او بغیر فهم. اللہ جو سڑے پا قرآن پوئی گی پا ترجمو پا مبہوب او یو سڑے پی نہ پوئی گی، دیکھیں کم کس دے. نو اللہ پا کرتو فرمائے وی امام احمد بن حنبلہ بفهم او بغیر فهم، کوئی سڑے پا قرآن پوئی گی او کو پین پوئی گی، خوچ دی تلاوت کی دی با ماترانیز دیش دی با ماتر ماتر مرے گوری تکلیف دی. عرض میں داو اندہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ لے استاز تاغ شاگر دیر گرانی جائے قابل وی امام شافی رحمت اللہ لے پا شام کیو دے یمن کیو ناغی یو خط اولی کیو قافلے والا تا چی زمان شاگر دے پا یمن کی او غلب دا خط اور سوے کل چے امام احمد بن حنبل تا خط ملو شو دا خط او کتا ندیوئی چے ارمان ہے دو چے خما تا دی استاد استاد و تا خشتا الفاظم لکی لی اقبل شاگر تا وی بچے یا دے گی مدیر زیاد او تا بس دا شو کا ما تا پتا تا مصروف ہے خوزت اثر ملاقات کو نو زد ارزم پا کم اور از در شو وایا نو دے چے خط او کتا نو او ما در تسوی دو تا جواب کیو لکل چے استاد محترم تو مرازا او زپا دے خط کی عرض ہم لکھا پپ لانکے عرض بززان شام تدر رسوں بس تاسو پیغم ہے تو بہت تکلیف نہ کہے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ خط چکلا امام شافعی رحمت اللہ علیہ تقافلی اوڑا نہ دیر خوشحال شو او تو دنیا شاگردانی و راجہ میں کرد وی بچے گوارے نن بمی او شاگرد رازی او نن اغا سہر شو پمو چه دی شام تبا یو دا سی عالم رادن نشی چه اللہ صاحب کشف تے، صاحب کرامت تے، صاحب عظیمت تے، صاحب عظمت تے، دا بزرگے دا ولایت خواندے پا دیز مکہ چی رازی گوری بچو دا خپلو صدرون استقبال وطو کے او خپل پٹکی وطا پز مکہ باندے خوارکے یرا مونگ دا شام پز مکہ باندے خپل بچی تا ہر کلے وو نو دا بزرگونو تالے بان دا امام احمد بن حنبل استقبال لروتل باچا چکم دے تا پوسو کو وینن جلسہ چوویستا دا جلوس دسا دے دا نن خلق احتجاج ولی کئی ورطا چاہوئے ورطے باچا سلامت احتجاج ندے امام احمد بن حنبل لا روان دے خو اغدا حدیث و استاد ویو ویزم استقبال لوزم عزت مند دا عالم استقبال لباچہان روزی بیا حقا روڑ باندے و تباچہ ولار دے وزیران ولار دے دو دنیا شاگردان او دا گرنگ طالبان او استادان و عالمان دے شام ولار دے امام احمد بن حنبل چرا آگے یار آگے چھ دا منظر کتی لی ناغد عاجزے ندا خپل استر کے خط اکڑے چھ میں بند ہے نا چیز او زمان دے خلق دا نا استقبالو کو حال تباچہ ہوئی دے بر ہوتیل زب ہو دوں یو وزیر را پاسے وی باچا سیب تاسو با خیر دے دا برکت زا حاصل ہوں یو ویزا بل ویزا امام شافعی رحمت اللہ علیہ ورطہ فرمائے چیز اللہ نے ایک بخت مارا غفت دے دی او تاسو دے حکم کسان تاسو آئے دا وزیر بمشی او دا کسان بمشی ندوی لبا روٹے زا پخبلا بانے دا غکم او دا دما ملما دے پا دما پا دے دا غبانے با یو کسان خبنی دی چکل روٹے تا کینو روٹے تا نٹولو روٹے شو روکڑا خبر مکہ و بابا دا ما توجہ خرابی دی سلرا وست روٹے تا چکلا دوی کے ناستل اور روٹے شو روکڑا نو بچام ناستے روٹے خوری وزیرانم ناستے روٹے خوری امام احمد بن حنبلم ناستے امام شافعی رحمت اللہ علیہ ناستے اور دوی چکلا روٹے خوڑا نٹولو پخپل ترتیب سر خپل روٹے لگیا دی والا والا ما شما نی دی امام شافعی رحمت اللہ علیہ اگوی کنڈولو نو کی اوبنی ولی دی لیکن امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ روٹے تا گوری او خوری دلتا وزیرانو بس کڑے دی روٹے خوری دلتا باچام بس کڑے دی لگیا دی خپل روٹے خوری او امک کرنگی پر روٹے باندے دا دستر خکتا دی دولو خلکو دا دا طرف تا قتل
داسه ګورا داسه ګورا چیرا مطلب دا چې دې دا بس کې ویل نه دا دوم روټه سوخري باچام بس کړه ټولو بس کړه خلک دې زړه کې مو چیرا دا یو دا عام خلکو په دغه کې باچام دې ته قتل چدا حیرس کې چته دون خوراک نه کړي یا دا دومره تام دې نو لري دا هموم ډیر بزرګ کړه خیر بهر کې چې کلا روټه ختم شو ورسه دغه شولو خوچت باچام سلام او دعا وش ولاړ نه امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه ته امام شافعی سے بھی وی زبردم ل کور ته ځان ور کار کوم نو تاسو ته بد شپې تنظیم او زه واپس روزم کور ته چدن نشو ندی کوسه کې وتا د امام شافعی رحمت الله علیه دولونه چې کمه وی او بچ چانی ولې ناغه ولاړې وی او پدې انتظار کې وی چې پلار به مې کله راځي چې امام شافعی رحمت الله علیه را دن نشو نو فورن ته د ماشومانو ته پوسو کو وی بابا دا چې کم کس راغلو دا امام احمد بن حنبلو ویو بچه وی دا عالم دی ویو وی دا صاحب کشف دی ویو وی دا متقی دی ویو وی دا حدیث استاد دی ویو بچه وی بیا را تا بابا دا اوایا چې په احادیثو کې یا په قران کې دومره خوراک شته کوم چې دوک ما ته دوخایا هغه ماشومان مخیران دي اغوی تم دا نبی زمانه ته نږدې دي اغوی تم پتا دا چې کم کار په حدیث کې شته کم نشتا دا کار شته بچي څه کار دی چې زما خو دې ملما نو زه خو هغه ته دانه شم مېره چې یاد لري ولې خپل وای بچي ښا بیا به درا له تنظیم نکو نو یارا بچه بس پدې خبره باندې به خاموشي اختیار کو بچه دا کمره امام احمد بن حنبل ته سمکه او دغه کې تیارې ولاو کې وته وې سیدا ناغي ما شما نو سنگ چه ترتیبو کمره سمکړه لوټه کې وته وبو وا چولې او د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه د کټ خوا کې خو دې امام احمد بن حنبل سے پسې چې دویرال ورته وې سیب ستا کمره وس تیار تاسو آرام وکې او سار به ته ان شاء الله بیا دغه شنو روپ بدې وې سیدا چې کله سار شو دوی جمع لاړ او مونږ وښو او امام احمد بن حنبل کمرې ته راتلا او امام شافعی رحمت الله علیه کور تلال چې ناشته تیار کی نبی اما شومانه ولاړې وې امام شافعی رحمت الله علیه وی چوز بیا څه وې ته بابا ډیر ناشنا مل مرا ولې نو ډیر ناشنا دی وته وی سنگا وی ناشنا خو پدې دی چې سنگا دا پته دا چې کم سره خوراک زیاتو کې نو خوب ډیر کوي ټولش بودو خو بابا لوټه می تډه کرو چې تکړه دې تهجد ولې ونکړل او هغه یو ماشومه په جړا شو بابا زما ارمان دو چې زموږ په کمره کې به امام احمد بن حنبل تهجد وکي زما په کور کې تهجد ولې ونشو زما په کور کې جړا ولې ونشو الله تا زما په کور کې تلاوت د قران ولې ونشو زه په دې پریشان یم وته وی بچي دا بابا زما معلومات وکم کله چې دوی کې نه اصل نو د امام احمد بن حنبل نه امام شافعی سے بوته وی وی بچی ته زما شاګر زما یو دو خبرې دې ځړ کې دي تپوس کو ویو که سه وی تاسو خبر نشه وی نا استاد میرا نو کا وته وی بچی ته خو چې دلته وین ته خو ډیر تهجد گزار وي ته خو ډیر په قران او په حدیث او پابند وي نو بچی تا هو یو دا چې روټه چې تا کوم خوړه نو دو نه هو احادیث کې نبی علیہ السلام فرمایي چې تاسو خېټه درې حصے کې یو روټه له حصہ ورکې او یو حصہ پکې اوبو له ورکې او یو حصہ پکې سال ورکې نو تا بچی تا روټه ډېر خوړه وته وی خجی وی دوی ما دا چې بیګا دې تهجد نه وکړې ورته وی بل څه مسله شته وینا وی استاد محترم پته ده چې ما روټه ډیره خوړلې ده خو زه د الله په ذات قسم خورم استاد جی چې کله روټه ته کېناستم کنه نو ما د الله د طرف نه انوارات لیدل چې ستا په دې رزق راورېدل اے استاد ستا د رزق دومره حلالو
چې دې کې ما غ برکت لیدو وی ما وی چې امام احمد بن حنبل ټول ورځ احادیث خدمت کې نو نن کې نو دا روټه خپه جذبه خورا وی دا روټه نه چې پاسې دا وی ما ځل کې وی چې ان شاء الله درې ورځې بمني سند دې دا پارا چې نن ما روټه زیاته خوړلې دا او دوی مدا چې اکل ما دا روټه ستا خوړلې دا ما ته هغه کې دانه جذبه ملو شوې دا یو دا چه بیگا ما لخوب نرات نو ما دا قرآن پا آیاتونو کی سوچ او پکر کو نو ما دا یو یو آیات نا پسونو مسئلے رشتی دی دوی ما دولش پہ عبادت کرده الحمدللہ استاد جی زما او دس مات نشو ما تا دا اپو ضرورت رانا گئے استاد وی ما بچے دار اوڑے دے امام احمد بن حنبل دا گوار صاحب کشف دیتے بھی لیش چه آگا تا ممکن شے دا بزرگان هغه شي اینی چې بل سړی نی نی عام انسان په ټول لکه نبی علیہ السلام فرمایي یو سړی چاردام کوي نو د چاردام په اوبو سره د ده د لاس چې کومه ګناه وي نو هغه دې اوبو سره الویږي دا دې الویږي په مخ واچوي نو هغې سره دې ګناه ورجېږي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ تبا اوی پخپل فرمای گنا لی دل کی گنا خو چ کلا بچا چاردام کو وی ما تہ ب گناہ کرے دا وی ما دا اللہ نہ سوالو کہ چ خدایا دا علم پما بن کا دا علم پما بن کا وی ما تہ ب گنا مجسمہ کرے دا ما تہ بھا بالکل کرے دل چ دار دی تے وی لشی کش او دا امام دے پلا یقینو کا دومرا ورا پد کی وا یوزل کور تراغ کور تا بی بی ور تروٹے کے خدا دی چ روٹے تے کی ناس او دن ونے چتولا نو دوی یارا بی بی وی ما تا خود دی روٹے نہ تے حرام بوئی راضی نارے وتے وی جی بسڑے امام صاحب اڑ تار اڑی دی حشاک تار اڑے دے او اور ما بل کڑے دے دی دروشینو کے حرام سدی اوڑو تا روڑی دی حشاک تا کڑی دی اور ما بلکنو حرام پا کسی دی امام سے بورتو وی امام احمد بن حنبل ویز دا روٹے نخورم تبم دا روٹے نخورے خوکو پکیر ور وخو او روٹے غختا نو تب اول دا خبر رکے چه امام احمد بن حنبل ندا خوڑے لیتے خوری نو کاغوی چه آو بیور کا او کاغوی چه ننو غلب امنور کے اورازی پکی تیرے شوئے اورازی او دے خزی سو چکو چیر دے که دا حرام والی نو بیا وریا چو چی آو دا خو ما دا گواندی دا کورنا خمدیده را گشت و دی اڑو که میں چولی واقع گلی نو دا وریا چو خیر پا دے که اورازی تیرے شوئے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سکین است نو بی بی تا بی بی اگر روٹے دے سکڑا چکم روٹے تماوی چی نبی زخور مونتا ورتے وی جی اغا خو نتا او خوڑا او نما او خوڑا او چه کم پقیر راغلی ده اغتا پا میوی دووی ویراته وی چه غیر اخری نو مونگه سل خرو نا مونگم نو خرو نویسه ده کلا وی اغا روٹه می ده دجل دریاب تو ورویشتا روٹه می واقشتا او ده دجل دریاب تو می ورویشتا نو تاریخ پا ده خبر شاهد ده چه امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیه دا دغی ورزی نوالا تر مرگ پوری دا دجلی دا دریاب کبو نخوڑا چی دا بلا کم کب خیٹی تا دیلی اوز دا پیخ مسئلہ خدا دا کو کب حرام خورا کو کی کب نہ حرامی گی غوامی خوا چی حرام گیا اخری نو با جنس کے کو دا غوا چا علا لکڑا نو دا دی غوا حرام ندا حلال دا لیکن دادا آغا آغا ور آوا نو بیا با ور آ دے حد ترسی نو چه سل کرتا دا اللہ سر ملاقات کون کے دے پا خوب کی دا خپل رب سر ملاقات کون کے دے او دا آغا شخصیت دے چه کل دا جنازہ وا نو یو یہودی دے یو عیسائی خبر کئی آغا وی دا دا پا جنازہ کے دا سلور ملو نخل کا پیدل را روانو او وی دا دا پا جنازہ کے کم سے کم 10,00,000 کسانو دا چه کم دے آغی پا کے شرکتو کو 10,000 کسانو کاپرانو دا دا پا جنازہ کے شہادتین بوے او اسلام کے داہل ادل 234 سال بعد یو کس وپات شو نو دا دا قبر خواہ کے اگا دا پنکو
دوسوا سلور درش کالا پس نو کالا دا امام احمد بن حنبل خواہ کے اگا دا پنکو نو آگے کے چکل آگا کرن دا آگا دا گا وہ لگی دا نو دا دا پکے لحد وہ لگی دا دا امام احمد بن حنبل تاسو پا اللہ یقینو کے وی اگا دا سے پروتو دا سے سنگا چو پجوندی نی چاہلی دلی بھی بالکل سالم پخپل قبر کے وی آگا دا غسل اوبا آگا لون جسم آگا معطر و آگا منور چہرہ دا پا دے قبر کے آگا رنگے بیا پراتا ہوا عزت مندو عرض میدانو عرض میدانو چاگوی لیدل پا حلال رزق کیا گا برکات دا اللہ رب العالمین پا گا رزق راوری او منگو تاسو تا خودی راسانا دا او گا دا تداوی چکل انسان حلال رزق طلب کی گنا ان کے مزدوران ہم ڈیر دی ہر یو کس پا یو پیشہ کے اگر پل رزق تالاج کے یو علم لکی ویداو تا مون لوہ غلط نیسو دا اللہ دا طرف نے چھے کم رزق راجی دا صفا دے لیکن زموستا لوہ گندہ دے کم لوہ جموتا دا اللہ دے رزق تنی ولی اگر گندہ وی عزت مندو مون ٹول مزدور کارو نبی علیہ السلام فرمائی کم دیاری مار کم زمیدار کم نوکر کم خادم چسار دا حلال رزق پتلب کیو دی او دے پکی یو کارو کی اغدا چے پخپل رزق کے دی پینز منزونا دا پا پابندے سر ادا کی دے ماس خوتن کور تراشی ستر پخپل کٹ کسم لی او دے ستر کی پٹ کی اللہ پاک دتا والو گھر دوڑ گناہونا ماف کی دتا اللہ پاک ٹول گناہونا ماف کی او دا حدیث تے پدے باندے چے دا اغا حدیث تے چے پدے کے دا ٹول گناہونو اغا اندراج راگا لے دے چے سڑے دا حلال رزق طلب کئی او دے پکی پیزو وقت موس کئی عزت مند دا ډیر خوشاله خبره مونږ او تاسو نو ان شاء الله لذي دا موضوع ډیر لوی دی او ټیم مختصر وي نو ان شاء الله مونږ به مخ کې ورستو دی ته ګورو چې آیا زما د کم ځای ما ته رزق ملاويږي آیا زما دا کار ټیک دی کو ټیک نه دی آیا ما چې دا نن کومه ګټه راوړلې ده آیا دې کې حلال او دا حرام و تمیز ما کړی دی او که نو ان شاء الله چې کله د دې خبرو انسان ته پته لګي نو الله رب العالمین ورته سوي مونږ سړی ډیر کې خو چې رزق حرام وي هغه نه قبلېږي عبادت کو ڈیر کے خود چھے رزق حرام ہوئی اگر نہ قبلے گی حج لے یو سڑے لڑ چھے لیکن چھے رزق حرام ہوئی نو حج نہ قبلے گی اس دا یو ایٹم دے چھے سڑے رزق حلال کی نو کدی یو اللہ لپزم ہوئی پدیم ثواب زیاد دے کدی یو منزو کی پاگیم ثواب زیاد دے زر منزونا پا حرام اگیڑے نہ قبلے گی یو منز دا حلال اگیڑے دا قبلے گی فرق دا غدے اللہ رب العالمین دے پہ مال و تاصلہ دا عمل قبول و توفیق را نصیب گردی و آخر و دعوانا ان الحمدللہ رب ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین الہ العالمین دا سو عمر دوستان مشران کشران یا اللہ ستا دی کور ترا غلی دی حقیقت دا دے یا اللہ مونگ دواستان وارو سوالتانک دا ٹول عجزان یا اللہ تب دیل طریقم خوش آلے گی چی دا بندہ تا تدالہ سنہ دا سیکی چی اللہ مال خیر راکا او زوستا دا در یو ملنگی ما نو اللہ دا لسونہ دی طولو چت کردی یا اللہ تخپل رحم دخپل رحمت صادر زمون دے لاس کے راوا چولے کے الہ العالمین زمون دعا گانے قبول منظور ہو گردے دیکھ مو کسانو خدمتو کو دعائے اکڑا دا موسر اخلاصو کو یاد مونگا دا چکم حارون رور دے دا خدمتو کو دا دی جماعت دا کارپیٹی یا اللہ دا سوم رمل گرو تلاسو چت کردے یا اللہ دا در رحم دعا دا پارا غوارو دا پارا دا رزق حلال دعا غوارو دا کور دا برکت دعا غوارو یا اللہ تیو تا قبول منظور ہو گردے الہ العالمین زمون دا طول پا زندگو کے برکات پیدا کی ترہ نرازیش خدایا الہ العالمین مون پا قرآن و پا سنت و بانے گامزن کی زمون طول گناہ ہونا ماف کی دا سمرہ مشران ناسی خدایا سپین گیری دی یا اللہ دا دوی دا دعا گانے قبول کی مون دا پارم قبول کی الہ العالمین سمرہ نوجوانان ناسی الہ العالمین پا روزگار کے برکات پیدا کی پا کورنو کی زمون برکت پیدا کی یا اللہ پا طریقن مونگ نہ پوئی گو دا خبرو پا چل مونگ نہ پوئی گو اخلاق زمون دیر کمزوری دی حسد مونگ کے دیر زیادتے غیبت و دوکی مونگ زیادتے ورکو اللہ دروغ زمون نبی لکی گی نو یا اللہ دا ہر سران کی گی یا اللہ زمون پا صراط مستقیم روان کی او الہ العالمین بخنا ستا پا رحم دا تمونگ تا مغفرت نصیبو گردے زمون بخنا کی الہ العالمین ستا رحم زیادتے زمون گناہونا
کم دستا در رحم پا مقابلہ کے اللہ نبی علیہ السلام فرمائے چہ د سمندر د جا گمرم انسان گناہوں کڑی خو لیکن اللہ پہ رحم کئی نو اللہ پاکے ورت پدوٹو کو اوبخی الہ العالمین تزمون ناراضی شے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار.